طالبانو ته د ولسمه شرغنی پیغور او د بین الافغانی خبرو لپاره تازه اعلان دا چې طالبانو څه جواب ورکړی په دغه ویډیو کې وګورئ یو مینه ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ ولسمشر غنی نن دوشنبه د کابینې په عمومي غونډه کې د ملي امنیت شورا سلاکار حمدالله محب له هغو څرګندونو ملاتړ کړی چې په افغانستان کې دننه یې د سولې مذاکراتو دویم پړاو ترسره کیدو په اړه کړی وي ولسمشر غنی طالبانو ته په خطاب کې ویلي که دا وسله واله ډله ادا لري چې په افغانستان کې حضور لري نو ولې په هیواد کې دننه مذاکرات نه کوي ولسمشر په دې اړه زیاته کړې زه د ملي امنیت د سلاکار حمدالله محب هغو څرګندونو هرکلی کوم چې وایي د سولې دویم پړاو مذاکرات افغانستان کې ترسره شي ولسمشر غنی همداراز د مذاکراتو په تړاو د وسلوالو طالبانو موقف ته په پام سره ویلي دوی که د افغانستان په هر ځای کې وغواړي حکومت تیار دی چې ورسره خبرې وکړي ولسمشر غنی دغه راز زیاته کړې اړتیا ده څو خلک پوه شي چې مذاکرات څنګه کیږي او پر کومو موضوعاتو باندې تمرکز زیات دی د ملي امنیت شورا سلاکار حمدالله محب تیره ورځ وویل چې د افغانستان سولې مذاکرات دویم پړاو خبرې دي په هیواد کې دننه ترسره شي نوموړي زیاته کړې چې افغان حکومت په کور دننه د سولې خبرو پر موقعیت کومه ملاحظه نه لري او دې ته هم چمتو دي چې د یادو مذاکراتو پر مخ وړلو لپاره نوي تاسیسات جوړ کړي وسلوالو طالبانو د افغان دولت هغه غوښتنه رد کړه چې د سولې مذاکراتو دوام دې د دوحې پر ځای په افغانستان کې دننه وشي د دې ډلې د قطر دفتر ویان ډاکټر نعیم وردک په یوه ټلویزیوني مرکه کې وویل چې تر اوسه په افغانستان کې ورته د مذاکراتو شرایط نه دي مساعد شوي همدارنګه د ټولنیزو رسنیو کارکوونکو هم له طالبانو غوښتي چې پخوا مو د بهرنیانو د بمباریو پلمه کوله اوس چې مو هغوی سره سوله هم وکړه او د خطر احساس نه کوي بل خوا د 70% خاورې دعوه هم کوي نو که رښتیا هم ځانونه افغانان بولي په خلکو او په دې خاورې مو زړه سوځي نو دننه هیواد کې مذاکراتو ته حاضر شي چې د بهرنیانو د فشارونو پرته دا خبرې د بریالیتوب تر سرحده ورسوي.